سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصديا فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون. والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. بهذا ننج كما ياتون التلاوة الشويدي فديكي د کفار و عبادت هغه هم ذکر کوي او دارنګي د کفار و عبادت مالی چې هغه خپل عبادت جانع عبادت به څنګه کاو مالی عبادت به څنګه کاو دا دواړه خبرې دا په دې آیاتونو کې ذکر کیږي. اوله خبره دا چې کافرو عبادت هغه سو نو د کافرو عبادت آیا خو استهزاءن د پیغمبر پورې به ټوکې کولې او دا ګمان به یې کاو چې دا عبادت دی چې کله پیغمبر به عبادت کاو نو د دې عبادت هغه به د بیت الله شریف په منځ کې داو چې شپېلۍ به یې وهلې دارنګې پړقې به یې وهلې دا د هغو عبادتو. لکه نن سبا زمانه کې خلک په جماعتونو کې قوالیانې کوي دارنګې په ځان باندې څه چل وکي پټکې یو طرف ته غورځېدلې یو پیر سه بل طرف ته الټه پروتي دارنګې کلا د جماعت دیوالونه په لتو وایي ویره دا جذبه کې راغلې دې ته عبادت وایي. نو دغه شان د مکې مشرکینو و بیت الله شریف کې بړقې والې شپیلی بی وحالی دیتا بی عبادت ویلو دا دی ذکر دا پا دی آیات کی کئی. وما کان صلاتهم او نو مزددیو عند البیت پخواد بیت اللہ کی الا مکاءن مگر شپیلی و تصدیا او لاس پلقولو فذوقوا العذاب پس وسکی عذاب بما کنتم تکفرون. وسبب داغا كنتم تكفرون چويتا سو كفر كون كي وس عبادت مالي ورل ذكر كي مال بي سنگ لگاو. ان الذين يقيننا كسان كفروا چ كفر كلي دي ينفقون اموالهم خرج كي ديو مال نغبل ليسدوا عن سبيل الله د دې د پاره چې بند کې دیو خلق عن سبیل الله د لارې د الله نه دومره غیرت به یې کاو ښه چې خپل مالونه دا به یې د دې د پاره خرچ کول چې خلق د الله د لارې نه بند شي. نن مسلمان دې حد ته رسېدلی دی چې په جومات کې بله بم ولګي نو دی وایي ویره او خرچه راځي بل به څوک ورکوي مه یې لګوه. دا ولی دا صحیح دین دی دا حق دین دی په دې باندې یو روپۍ لګول دا په اووه سوه ده الله په لار کې یو روپۍ لګول د دې اجر او ثواب دا به د اووه سوه چوند پورې زیاتېږي. په دې وجه باندې اول د اسلام کې جماعتونه ساده وو بیا وروسته
حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا دور کے داغین رست جماعتنا خیست جوڑ شو آغا علماء دا فتوہ ورکل چپا کم وقت کے جماعتنا سادو پا آغا وقت کے کورونا ہم سادو وزد خلق کورونا خیست شوی دینو کم از کم چی دا محلے والا دا کورونا جماعت خیستے با جماعت باندے خرچ کول دارنگی پا قرآن بانے خرچ کول دارنگی دا دن پا خورولو دا توحید پا مسئلہ بانے خرچ کول دا لوی عجر دے و لوی غیرت دے زکر کافر دا خپل باطل دن دا پار خپل مالون لگئی چا خلق دا اللہ دا لاری نمانشی مسلمان لگو پکار دی چا غد حق دن دا پار دا غون زیاد مالو لگئی ان الذين يقيننا كسان كفروا چه كفر کړي دي ينفقون اموالهم خرچ کړي دي او مالون خپل ليسدوا عن سبيل الله د دې لپاره چې بند کړي دي او خلق د لارې د الله نه نن مسلمان حال وګوره چې دې دنیاوي تعلیم په خپل بچی باندې حاصلې په زرګاو روپۍ لګي او چی دینی قرآن پیزده کئی نو دے 500 روپے میں آشور کئی دا ولی او باغی کیا موائی ویالا کاؤ کلے لوٹ کو دارنگی دا دی سر سر چی دنیاوی تعلیم آپ حاصلی داغی دا پار استاز ونی سی باغی بانی سمر خرچ کئی دارنگ خپل د کور سو کیدار داغی د پار سمر خرچ کئی خود دین د خورون کی د پار سکئی دا هر سا دانند مسلمان مخی تدی لیسدو عن سبیل اللہ دا دی د پارا چی بن کی دیو خلق دلار دا اللانا فسینفقونها ثم تکون علیہم فسینفقونها زردے چی خرچ کوی با دیو دیغا مال لرا ثم تکونو علیہم حسرتن بیا بشی پا دیو باندے حسرتن تاوانو اللہ ثم تکونو بیا بشی دیغا مال خرچ کول علیہم پا دیو باندے حسرتن افسوسو دسی او رز را روانہ دا چی دا دین خلاب مال سو خرچ کئی نو داو بیا پی افسوس وگر دی چی کاش نمیوے خرچ کڑے ثم یغلبون او بیا بدیو کمزور اکلیشی والذین آکسان کفرو چی کفر اکلے دے الی جہنم یحشرون دیو با جہنم تا یحشرون جمع اکلیشی لیمیز اللہ الخبیثا دعوی ذکر کئی چی دا اللہ رب العزت احکامات ہر یو حکم دا دا حکمت نڈک دے جہاد فرس کڑے دے مال خرچ کول زکاة ور کول دا فرس کڑی دی دا ولی دا دید پار چی پلی تو پاک جدا شی لیمیز اللہ الخبیثہ دا دید پارا لیمیز اللہ الخبیثا یا ثم الذین کفروا الی جہنم یحشرون آکسان چی کفر کلے دے الی جہنم یحشرون دیو با جہنم تا جمکلیشی جہنم تا بولی جمکلیشی لیمیز اللہ الخبیثا دا دید پارا چی جدا کی اللہ پلیت من الطیب دا پاکنا ویجعل الخبیث بعضہو علا بعض او وگر زوی پلیت بازی و بازو باندی فیرکمہو جمیعا فیرکمہو نجم بکری دیولرا جمیعا یوزیتا اللہ فَيَجْعَلُهُ فِي جَهَنَّمْ بس وہ بگر زید لرا پا جہنم کی اولائک هم الخاسرون دا کسان دیو تاوانیان دی قلتا وطوہ پیغمبرا
للذين كسانوا تا كفروا چه كفر کرده اي انتهو يغفر لهم كچرتا ديو من اکڑشو اي انتهو كچرتا ديو من اشو يغفر لهم نبخن بوشي ديوتا ما قد سلف ده غناهنو چه مخكي کرده الله كچرتا ده كفر نمن شو نبخن بورتو شي عمرو بن عاص رضي الله تعالى عنه دا يو جليل القدر صحابي ده او دا دا ملکي او دا جرگو دیتا بہترین صلاحیت دا اللہ رب العزت دا طرف نور کلے شوے ہو دیر اخیار صحابی دے دیوائی ویزا چکلا دا نبی علیہ السلام خوال راغلم دا اسلام قبل ولو دا پارا میبا نبی علیہ السلام تلاس مخیتکو دا بیاد دا پارا ویچی نبی علیہ السلام ما تلاس را مخی کنو یا مخ پل لاس پیر تراغون کو نبی علیہ السلام ما تویلا چی مالک یا عمر تال سوشو عمر چی تا لاس بیر ترا غنڈے وی ما نبی علیہ السلام تویلا چی زی ارادہ کوم چی اسی اسلام نر آولم سا شرائط دی آغم مخی تک دما کہ زمان آغا شرائط منو دلے کی گنو آلی اسلام را آولم وی نبی علیہ السلام ما تویلا چی تشتری تو ماذا شرائط دی سدی امار طویل چی آئین یغفر علی زبال اسلام راولو چی ما تا بخنوشی زما دا گناونو مانا مخی کم گناونو شوی دی اسی نا چی اسلام ام راولم او سبال دا آغی سزام کٹکو ما دیسی اسلام نا راولم چی ما تا دا بخنی دا زما شرط دی چی بخن دی راتوشی اما چه نبی علیہ السلام تداویه نبی علیہ السلام ما تویلا چه اما علم تا یا عمر چه تا تا پتا نشت عمر ان الاسلام یهدم ما کان قبله اسلام دا زان نمخ کی طول گناہون ننی و ان الهجرت تهدم ما کان قبلها دارنگی هجرت دا زان نمخ کی طول گناہون اگر جئی ختمی او حج دام د ځان نه مخکې تمام گناهونه ختمي ودا ماته نبی عليه السلام ویلا بیا مالا سګوت کو او بیعت می وکو نو دلته وای یته کچرت دا کافر من شو د کفر نه یغفر لهم نو بخنه بو شی دی تمام قد سلف دا گناهونه چې مخکې شوی دی و ان يعود او كجرت ديو بيارا وگر زيدل خلاف تا فقد مضت سنت الاولين دو بتاقیق سرات رشوید طریقه دلوم بنو وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة الله دا سورت دعوة دا وقاتلوهم وجنگی گئی دیو سرا حتى لا تكون فتنة تردیج پات نشی حصی و فتنہ ویکون الدین للہ او شدین کلہو طول للہ خاص اللہ لرا فتنی نا مراد شرک تراغ پوری وجنگی گئی چی شرک پات نشی یا فتنتن یوم انداد افتنان المؤمن عن دینه چی مومن دا دین پا وجبانے دا پا فتنو کیوانا چولیشی مومن اگر دن نمنا نکلیشی تر اگر پوری چی مومن اگر دن پا احکامات و اگر اکولو کی ازادی تر اگر پوری تاسو و جنگی گئی فَإِنْ انتَهَوْ كَجَرْتَ دِيُ مَنَشُو فَإِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ بَصِيرٌ یقیناً اللہ پا آغا بانے چی دیوی کئی بصیر لدن کے دے وَإِنْ تَوَلَّهَوْ كَجَرْتَ دِيُ وَاوْلِ دَلْ فالمون بواشی ان اللہ مولاکم یقینا اللہ مددگار ستاسو دے نعم المولا نخص مددگار دے و نعم النصیر
نسخا مولا دے ونعم النصير او خمددگار دے